ملګری د ترخونو د ویختو په حواله سره تاسو کړل دوی آیا څنګه چې د زیرنا ویخت صفا کول واجب دي او کچریو کا سینه صفا کی نو دا کبیره حرام عمل له کبیره ګناه ده نو آیا دا شان دي ترخونو ویخت صفا کول هم واجب دي او کچریو کا سینه صفا کی نو د څه حکم دي آیا دا د ګناه کبیره کې دا د لپاره حرام عمل له د هغې نه علاوه دویم سوال دا کړل چې د ترخونو د ویختو صفا کولو سنت طریقه څه ده ګور یاد ساتئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې 15 شیزونه داسې دي چې دا د انسان په فطرت کې داخل دي دا 15 شیزونه کم دي اول ختنه کول یعنی معشوم چې کله پیدا شي داغي سنت کول دا د انسان په فطرت کې داخل دي د هغې نه علاوه نکونه کټ کول شو او دغه شانتي دریم نمبر د چې د بریتو اختری دا کټ کول سلورم زیرناب وخت کټ کول او پنځم د ترخکونو وخت دا صفا کول کټ کول دا 15 شیزونه داسې دي چې دا د انسان په فطرت کې داخلي دي لہذا دا په هر صورت کې دا عمل کوي دا سینه چې نکونه غټ پرې دي یا دا شان دي دا سینه چې غټ بریت پرې دي دا د انسان د فطرت خلاف دي یا دا شان دي دا سینه چې د زریناب وخت چې کوم دي غټ چې کوم دي څنګه پرې دي یا دا شان دي د ترخونو وختو یا دا شان دي معصوم پیدا شي غو سنت پرې دي هغه سنت تکي نو دا د انسان د فطرت خلاف دي او په دغه وجه باندې ظاهره خبره ده دین اسلام الله حضرت موږ تاسو ته داسې دین نه کړل چې دا په خپل پاک دي او موږ تاسو ته پاکي حکم راکړي زګه فرمایي نبی رسول الله چې صفائی نصف ایمان دی یعنی نیم ایمان چې کوم دا صفائی ده دین اسلام پاکیزه مذهب دی او موږ تاسو ته پاکي حکم راکړي زګه چې کله موږ تاسو عبادت ته ځو نو مخکې سکو ځان صفا کو پاکي حاصلو بیا موسکو او دغه شانتي کې چې د قران مجید تلاوت کو نو پنا پاکي کې موږ د قران مجید تلاش نشو لګولې تلاوت نشو کولې اول غسل کو یا وضو کو د هغه نه بعد بیا سکو قران مجید پلاس کې راخلو او داغي تلاوت کو نو دغه شانتي ظاهره خبره ده د پاکي مذهب ده پاکي حکم موږ تاسو راکې نو دا چې کوم شیزونه دي اوس مثال طور پر د زیرناب وختري دا هم د ناپاکي سبب جوړيږي ذریعہ جوړيږي په دغه وجبانه دي حکم دي چې دا صفا کوي دغه شانتي چې کوم د ترخونو وختدي دا هم د ناپاکي د نجاست د بدبو یو ذریعہ جوړيږي چې اخت غټ شي نو داغي چې کوم بیا د خلو چې کوم بنت زی داغي په وجبان دي بل مسلمان ته داغه تکلیف رسی اکثر په مانځ کې یو ودري کې نو ښا بنت زی بل مسلمان ته به تکلیف رسی او بل مسلمان ته تکلیف رسول دا حرام عمل له او ظاهره خبره ده د داسې انسان بیا چې کوم کور والوي که خزا زنانه ذات نه صفا کی نو داغه نه بیا خاوند ته چې کوم دې کرک محسوس کیږي تکلیف محسوس کیږي او دا شان دي کې چری نارینه نه صفا کی نو هغه د جګم دې بیا د جګم خزا دا کور والا د هغه ته بیا تکلیف رسی او بیا د داسې انسان نه خلق کرګي یا دا جګم دې ډېر غنده سړی د خپل صفای خیال نه ساتي نو بهرحال په معاشره کې د داسې سړي څه قدر او قیمت نه وي نو ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام چې تعلیمات یې هغه دي چې تاسو بهر هفته کې دې صفای کوئ هر جمله چې کوم دې صفای کول دا مستحب دي او زیات نه زیات کچري سلوي خو دې بتیری شي او تاسو دې صفایونه کې نو د بیا ګناهي کبیره دی او حرام عمل دی دا ګناهي کبیره دی لہذا پکاردار چې هر هفته کې تاسو صفایو کې زیات نه زیات کچري هر هفته کې نشي کولای نو په دویمه هفته باندې ضرور دې صفای کوئ اوس راځو دې مسلې طرف چې دې سنت طریقه څه ده سنت طریقه دې دا نبی علیه الصلاۃ والسلام نو چې ثابت دي نبی علیه الصلاۃ والسلام د ترخون یختو او باصله داسي نو بهتر او افضل طریقه دا غواړي چې دې دا چې ترخون یختي دا تاسو باسه او کچري نو باسي نو بیا ظاهره خبره د بیا زنانه لپاره بهتر دا غواړي چې هغه د کریم په ذریعہ باندې صفا کی او د نارینه لپاره بیا بهتر دا غواړي چې هغه د بلیډ په ذریعہ باندې د صفایو کی نو بهرحال د حواله سره ډېر کسان دا چې هغه خپل صفای خیال نه ساتي نو یقیني طور پر دا د شریعت خلاف عمل له بلکې یو انسان دا چې سلوي خو دې پتیری شي او د خپل د صفای خیال او ساتي ترخون اختصافانه کی زریناب اختصافانه کی نو دا یقیني طور پر دا د لپاره ګناهي کبیره او حرام عمل له الله حضرت منګه تاسو ته د سمجھ او د عمل کولو توفیق راکړي اجازه راکړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته